سلامونه دوستانو، زمون دریم درس دی سایلنس آف الفابیټس، د الفا خاموشه توري. هغه دوستانو، زمون د نن درس دی ډی. ډی ریمین سایلنت بیفور ان اینڈ جی. د ډی توری له جی او ان څخه مخکې خاموشه پاتې کیږي، لکه جج. جج یعنی قاضی. دوستانو، دلته له جی څخه مخکې ډی ده. د ډی توری آواز نه ورکوي، یعنی خاموش پاتې کیږي. جج، جج یعنی قاضی. ایج، ایج څنډه. دوستانو، دلته هم له مونږ سره جی ده. له جی څخه مخکې ډی ده. د ډی توری خاموش پاتې کیږي. څنډه دوستانو، د هر شي د ځمکې څنډه، د دوکان څنډه، په هر شي کې کوم شي ته مونږ په پښتو کې وایو څنډه، هغه ته په انګلیسي کې ایج وایي. وینسډی چهارشنبه. لکه دوستانو مونږ چې څنګه وویل، د ډی توری له ان څخه مخکې نه ادا کیږي، خاموش پاتې کیږي. وینسډی چهارشنبه. هیچ، هیچ دوستانو، دی یو رقم ته ونه ده. د هغو دیوالونه جوړیږي، یعنی د کور د شو شا لپاره کارول کیږي. هیچ دلته هم دوستانو جی ده. له جی څخه مخکې ډی ده. ډی خاموش پاتې کیږي. له جی څخه مخکې د ډی توری همیشه خاموشه پاتې کیږي. بریج، بریج یعنی پل. دلته هم دوستانو د ډی توری خاموشه پاتې کیږي، ځکه چې هغه له جی څخه مخکې ډی ده. نو ډی خاموش پاتې کیږي. بریج، بریج یعنی پل. دوستانو، زموږ د نن ورځې درس همدا و. الله دې وکړي ستاسو د خوښې وړ وګرځېږي. تاسو چینل د سره لایک، سبسکرایب او شیر کړئ.